بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی خدای تعالی په نامه راځو نن د نټورک یا کمپټیا نټورک پلس شروع کوو او هغه تر بحث لاندې نیسو دا چې دا د نټورک هغه ابتدایه برخه یا اساسات چې دي د یو د نټورکینګ هغه د نټورک پلس یا کمپټیا نټورک پلس ځینې شروع کیږي. راځو دلته لومړی هغه آوټلاین ګورو چې دلته لمونږ سره کوم موضوعات شامل دي. دا چې دلته لمونږ سره 15 ماډیولو کې دغه آوټلاین یا دغه موضوعات چې په 15 ماډیولو کې موږ وایو چې د هغې جملې څخه اول ټوپالوژي ان انفراستراکچر ده چې په دې کې شاملې برخې ایترنټ ټکنالوژي ده، وایس ایم ماډل ده، ټوپالوژي ده، هب ده، هاست هب ده، سویچ ده او همدغسې انفراستراکچر ان ډیزاین ده. او په دویم ماډیول کې ادرسینګ ان راوټینګ ده، دلته موږ راوټینګ پیژنو او انټرنټ پروتوکول به پیژنو چې څه شی ده. او په دریم ماډیول کې چې ټرابل شوټینګ ان منیجمنټ ده چې دلته به موږ هغه ترانسپورټ پروتوکول پیژنو او ټرابل شوټینګ به پیژنو او کلاود ان ویچوالایزیشن ده. او په څلورم ماډیول کې چې ده هغه انسټالیشن ده، نټورک سیټ او د مختلفو برخو ریموټ اکسس. او همدغسې په پنځم ماډیول کې چې ده هغه دلته موږ ټریس پیژنو، سکیورټي افیلنس پیژنو، اټنټیکیشن ده او همدغسې چینج اینډ کنفیګوریشن منیجمنټ پیژنو. راځو دا چې نن زموږ د کمپټیا نټورک پلس ابتدایه لیکچر ده، نو دلته لومړی په نټورک باندې بحث کوو او د هغې په اقسامو باندې بحث کوو چې وپېژنو چې نټورک څه شی ده او د دغې قسمونه کوم دي. راځو لومړی دا چې موږ څنګه کولی شو دغه کورس ځینې زیات لاسته راوړو. د دې لپاره باید څو خبرې موږ په نظر کې ونیسو. لومړی دغه درس چې موږ کوم دغه سریز کې وایو نو د هغې ریپیټیشن یا تکرار ده او د هغې څخه وروسته هغه موضوعات ښایي چې په سلایډ کې ونوسي مګر موږ بیا هم بحث کوو، هغې نوټ کول دي او کوم لیب چې موږ ترسره کوو د هغې دوباره ترسره کول دي او سخت کوشش ده او په خورا فکر سره دغه درس ویل دي او په هره رشته کوي هغه د ژوند هر برخه کې کوي نو چې هغې ته داخلېږي په خورا مینې سره داخل شي. نو راځو دا چې موږ شروع کوو د کمپټیا نټورک پلس ځینې او که څوک موږ نه پوښتنه وکړي چې کمپټیا څه معنی، نو موږ ورته په خورا مینې سره ویلی شو چې کمپیوټینګ ټکنالوژي انډسټري اسوسییشن ځینې دغه کلمه مشتق شوې ده او دا هغه کمپني ده کوم چې ډسکس کوي په اسینشیل اټریبیوټس اف نټورک باندې، یعنی د نټورک په اساساتو باندې څنګه کوي بحث کوي. نو دغه کمپني چې د لومړي ځل لپاره په 1902 میلادي کال کې رامنځته شوه د ای بي سی ډي په نوم. او دا چې ده هغه ابتدایي کانسپټ د یو نټورک چې موږ ته ښایي هغه دغه نټورک پلس یا کمپټیا نټورک پلس موږ ته راکوي، یعنی زموږ په ذهن کې د نټورک اړوند یا نټورکینګ اړوند یو تصویر موږ ته راکوي تر څو وپوهیږو، یعنی لاره موږ وپېژنو چې نټورکینګ له کوم ځایه شروع شوی ده، یعنی هغه ابتدایه برخه چې ده نو هغه هم دغه نټورک پلس ده. راځو پیژنو نټورک څه شی ده. نټورک موږ دوه څخه زیاتې وسیلې یوځای کول تر څو کولی شي چې شریکې کړي منابع. دغه منابع کیدای شي چې اوبه اوسي یا برق اوسي. نو موږ وایو چې د دوه او د دوه څخه زیاتو ډیوایسونو یوځای کول تر څو شریکې کړي منابع. لکه دلته که موږ د برق رسولو شبکه وګورو نو دا پخپله یو نټورک ده، مکمل ښار تر پوشش لاندې راوستی. د اوبو رسولو شبکه هم دغسې یو نټورک ده. اوس دا چې نټورک مو وپېژانېده راځو بحث کوو په کمپیوټر نټورک باندې. نو کمپیوټر نټورک موږ وایو چې د دوه یا د دوه څخه زیاتو نټورک ډیوایسو یوځای کولو څخه عبارت ده کوم چې یو کولی شي شریکه کړي ډیټا او ریسورس. دغه ریسورس کیدای شي چې ډیټا اوسي، پروګرامن اپلیکیشن اوسي، پرنټر اوسي، سی ډي ډي وي ډي روم اوسي، هارډ ډرایو اوسي او دغسې نور مختلف ډوله منابع کیدای شي. نو که په آینده کې موږ د نټورک ځینې یادونه کوو یا د نټورک کلمه استعمالو نو هغه به زمونږ
د دې سیزونو یا الکتریکل نتورک یا واټر نتورک دغسې نورو سیزونو لپاره به نه وي، بلکې زموږ به ترې مقصد کمپیوټر نتورک وي. که موږ د نتورک ځینې یادونه کوو نو زموږ به مقصد کمپیوټر نتورک وي. راځو د نتورک برخو باندې بحث کوو. دا چې نتورک اقسام چې دي دوه دانې دي، یو فزیکل ده او یو لاجیکل ده. فزیکل هر هغه څه چې په فزیکل ډول شتون لري، او لاجیکل هغه منطقي شکل یا منطقي جوړښت دی، یو څه ته لاجیکل نتورک وایي. دا چې په فزیکل کې له موږ سره مختلف ډوله نتورکونه موجود دي، نو هغه درې خورا مهم چې دا لوکل ایریا نتورک ده، میټروپولیټن ایریا نتورک ده، او ون یا وایډ ایریا نتورک ده. نو دغه باندې موږ بحث کوو. او په لاجیکل کې چې دا دوه برخې شامل دي، یو ور ګروپ ده، بل ډومین ده چې ور ګروپ پیر ټو پیر، او ډومین چې دا کلاینټ بیس کلاینټ سرور بیس ده. راځو په فزیکل باندې لومړی بحث کوو. دلته چې موږ سره مختلف ډوله نتورکونه موجود دي، مګر دا چې درې خورا مهم دي په هغې باندې بحث کوو چې د هغې جملې څخه یو لنډه، منډه او ونده. لومړی راځو لنډ ته، لوکل ایریا نتورک. دا چې دا کوچنی نتورک ده کوم چې مشخصې ساحې پورې مربوطه ده، یعنې دغه ویلی شو هغه نتورک ده کوم چې هغه مشخصه ساحه تر پوښښ لاندې راولي. هغه کیدای شي تقریبا یو مکتب ښودلی شو چې هغه یو مکتب یا د مکتب هغه کوم اداره چې ده هغه تر پوښښ لاندې راوستی سي، او د هغې څخه علاوه د یو کوچني آفیس موږ ویلی شو چې یو کوچني آفیس کارونه چې دي نو هغه د پلان کې ترسره کیدی شي، او ویلی شو چې هغه نتورک د کوم چې په یو بلډینګ پورې شی اوسي مربوطه اوسي او بلډینګ کې کار کوي. او the first line was limited to range from central point to the most distance computer 185 meters. دا چې لومړنۍ لوکل ایریا نتورک شبکه چې هغه محدوده وه له مرکزي نقطې څخه تر 115 مترو پورې، مګر اوس هغه وخت نه ده، بلکې اوس دلته د مختلف ډوله میډیا په راتګ سره او یو څه د ټکنالوژي په نوي کېدو سره دغه په زیاته اندازه دغه 115 څخه هغه اندازه هم خورا زیاته شوې ده. او نو ویلی شو چې بل دغه نتورک چې ده نسبتا د نورو ځینې ارزان لګي، ځکه مصارف یې کم دي، وسایل کم پکارېږي، دلته د راوټر ضرورت دومره نه وي، او همداسې نورې وسیلې چې دي. اوس که موږ فایروال هم نه لګوو، لوکل ایریا نتورک ده، ځکه بیرونی لینک موږ ورته نه پرېږدو، نو په خپل کار به یې سرته رسولی شو، نو مصرف یې کم راځي، ارزانه تمامېږي، سکیور ده. یعنې دا چې یو څوک ورته لاسرسی ونه لري نو نسبت د نورو شبکو دغه بیا سکیورټي زیاته ده، او فاسټ معنا دا چې هر څه په لنډو فاصلو کې. نو که دلته موږ سرور هم استفاده کوو نو هغه سرور ته تګ راتګ خورا ډېر په اسانۍ سره در سره کیدی شي، او هغه ډیټا ته زر لاسرسی پیدا کولی شو. او بل چې دا منډه میټروپولیټن ایریا نتورک چې ده، دا چې دا هغه نتورک څخه عبارت ده کوم چې د لن څخه غټ مګر د ون څخه کوچنی وي. دا چې د خاصو ساحو دپاره استعمالیږي، یعنې هغه خاص ځایونه سره وصلوي، د هغې جملې څخه د یو آفیس مختلفې برخې او یو سازمان مختلف آفیسونه سره وصلولی شي. او دا چې دا سپیشلی استفاده کیږي د ملي یا ملټري یا اهدافو دپاره، د ملي اهدافو دپاره استفاده کیږي، یعنی دلته د دې څخه په زیاته پیمانه د نظامی برخه کې استفاده هم کیږي. او دا چې دا میډیم جغرافیک ایریا پورې مربوطه نتورک ده. دا کوچني ښارونه همدغسې د یو آفیس مختلفې څانګې له موږ سره وصلوي. دا چې دا بیا د دغه نتورک چې دا د لیس سیکیور ده، د لن ځینې او لیس فاسټ ده، او د هغې ځینې یو څه قیمته تمامېږي. دلته به له موږ سره د مختلف ډوله ډیوایسو ضرورت وي، او همدغسې د نورو نتورک اکوپمنټ به یې له موږ سره، دا بیا نسبت د لوکل ایریا نتورک ځینې په ګرانه تمامېږي. او ون چې دا یا نتورک چې دا د هغه نتورک څخه عبارت ده کوم چې د
کوم چې د مختلف ښارونو یا د هیوادونو د یو ځای کېدو لپاره استعمالېږي. یعنې دا هغه نټورک ده کوم چې له موږ سره یو نټورک ډیوایس راوټر او یو پابلیک یا عمومي لینکس استعمالوي. نو ویلی شو چې هغه نټورک ده کوم چې په ملي سطحه استعمالېږي، چې دلته راوټر د دې په خاطر استعمالېږي تر څو مختلف نټورکونه سره وصل کړي. نو د دغې یو ښه مثال موږ انټرنیټ ورکولی سو. انټرنیټ معنی دا چې مختلف نټورکونه سره یو ځای کړي دي، په زرهاو په میلیونونو نټورکونه سره یو ځای کړي دي او د هغې ځینې یو غټ یا پراخ نټورک یې جوړ کړی دی. دا چې دا لیس کاسټ ده، یعنې دلته یو څه وخت ضایع کېږي او مور ایکسپنسیو ده او په زیات قیمت تمامېږي. بیا راځو لاجیکل برخه د نټورک ته. دا چې لاجیکل برخه د نټورک ته نټورک ارکټیکچر هم ویل کېږي. موږ نو دوه ډوله نټورک ارکټیکچر لرو، یو ورګروپ ده بل ډومین ده. ورګروپ کې دلته ټول کمپیوټرونه یو رنګ هغه رایټس لري. یعنې دلته چې که چېرته له موږ سره مختلف ډوله یا څو پیسیان یوسي او دی غواړي چې په خپل منځ کې یو بل ته ډیټا ولیږي، نو دا هم د خپله دغه کمپیوټر لیږونکی او اخیستونکی دلته دغه دواړه چې یو رنګ رایټس لري. مثلا دغه لیږونکی چې دا هم د ډومین کار ترسره کولی شي، هم د کلاینټ، او هغلته اخیستونکی چې دا هغه هم د ډومین وظیفه سرته رسولی شي او هم د کلاینټ. نو دلته بیا کوم مرکزي کنټرولونکی وجود نه لري، یعنی هر سړی په خپل سر باندې هر څه کولی شي. نو په دې کې چې دا د ورګروپ نیم چې دا هغه باید د دواړو ترمنځ سیم اوسي او پی سي نوم او آی پی ادرس دی باید مختلف اوسي. او ډومین دویم برخه چې دا هغه ډومین ده، په دې کې په دغه نټورک کې بیا سکیورټي حدود چې دي د هر چا دپاره ټاکل کېږي. یعنې د کمپیوټر یوزر او ګروپ دپاره مختلف ډوله سکیورټي یا پالیسي ورته ټاکل کېږي چې کوم کمپیوټر یا کوم یوزر څومره حق ولري چې کوم څه ته لاسرسی پیدا کړي. دا چې لومړی لیکچر و زمونږه هیله ده چې د خوښې وړ مو ګرځېدلی اوسي. دا چې په راتلونکي کې به موږ په او ایس آی ماډل باندې بحث کوو او همداسې به خپل دغه درس ته ادامه ورکوو. د الله په امان.